قدیم خان مبارکی در توایو نن تا داس شایسته دکان جوړ کړی دی اور دا مرګریم در تراغلی دی میلمانه څه پیغام دی دی بس کورې ودان دی مرګور شي پسوري سمار کومه په درن استر موګه ته د سره لګان بس کورې ودان منان علی کاکړ زمرد ضلع کیماڼي صدر دی د دې ملګری په دې افتتاح باندې ستاسو نن څه تاثرات دي؟ زموږ د قدیم خان ډېره شکریا ادا کوم او چې موږ یې ټول پرېوځای کړو او دلته په دې بزنس کې د خپل دغه افتتاح ورکړو مبارکي ورته وایو همدا ډېره مننه ستا هم ډېره مننه ډېره خدای خدمتګار سالار زموږ سید انیبشا مشر شاه صاحب نن دا قدیم د شایسته دکان افتتاح کړی ده او عزیزان قریبان یې ټول راغوښتي دي څه پیغام دې دی؟ قدیم بھائی شکریا ادا کوم چې بلنه یې راکړه ډېره خوشحالي خبره ده قدیم بھائی ته مبارکي وایو خوشحالي خبره ده چې پښتانه په ډېر ښار کې کراچي په ښار کې آباد شي او خپل کاروبارونه وکړي دا ډېره خوشحالي خبره ده خلاج او کامیاب چې الله دې ټول پښتانه ته شي شمشیر خان ته خوز مر ډیر زوړ مرګره چې تاسو را دي دي ډیلیټ ګای په مټر په سیمه ما غوړم جی ډیلیټ ګای خو بهلا نه الله دې کامیاب کړي او ډیر مننه شکر چې تاسو کوم ته مقر او الله دې سره ولې دو او ډیر مننه ده استاد ډیر مننه ډیر مننه تشکر بل څوک ملګری دا یو ډیر شایسته دا شایسته شاپ دی او په دې شاپ کې مطلب دا دی کنه چې هر قسم ساز و سامان دی دا په بدر کمرشل کې جو کړی دی ډیر ښه په مینا باندې الله پاک دې روزي پکې ورواچی موږ دعا ورته کوو قدیم خان ته ډیره ډیره مبارکي وایو نن دا شایسته دکان افتتاح ده وکړه د خان اټو موبایل په نامه باندې په بدر کمرشل ډیفینس پیس فایو کې الله پاک دې روزي پکې ور واچي ډیره مننه